Bahana. حرکت کله و د خپل باندې د جارو کوونی په خاطر مانی پورته شاهیته چې لاړو مونږه نو باندې م جارو کولې سیلې توپان او ایمان لمن راغه څه زخمې نه نه وکړه سیر نه شهیدان وکړه او به هغه کی چې به مونږ شټول د پا کل را وخوته او زخمې نه مر سره کوس کله شهیدان نه مر سره کوس کله زمونږه استاد سو زندگی مختصره زندگی ده یوه ورځ ژوند دیم دوه به ژوند دیم پنځه به ژوند دیم لس به